خدای چاته په لمړي ځل د مسجد راتلو خبر ورکړو. امپراتورانو ته، شتمنو او مشهور خلکو ته، او یا مذهبي ملایانو ته نه. لومړی خلکو چې دا ښه خبر واورېدل هغه غریب شپانه وو، کومو چې په اورشلیم کې د قربانۍ ځای کې قرباني وکوله. هلته یو څو شپانه ول چې په شپه کې خپلې ربې ساتلې. د خدای یوه فرښته هغوی ته نازله شوه او د خدای جلال پر هغوی رڼا وکړه او هغوی ایرېدلي ول. خو هغې فرښتې هغوی ته وویل، مه ویرېږئ، ما تاسو ته یو ښه سیری راوړی دی چې دا سیری د ټولو خلکو لپاره دی. نن داود په ښار کې یو ژغورونکی زیږول شوی دی، هغه هماغه مسیح خدای دی. دا هغه نښه ده چې هغه په یو غجل کې په سپینه ټوټه کې تاو شوی دی. سمدستي د فرښتو یوه ډله راپیدا شوه او د خدای ستاینه یې کوله او ویل به یې، جلال دې وي په خدای، هم پر اسمان او هم پر ځمکه. کله چې فرښتې بیرته اسمان ته لاړې، نو هغو شپنو په خپل منځ کې وویل، راځئ چې بیت لحم ته لاړ شو او هر څه وګورو چې خدای موږ ته وویل. نو هغوی په منډه لاړل او مریم او یوسف او هغه مقدس ماشوم یې پیدا کړ چې په هغه غوجل کې پروت و. کله چې هغوی هغه ماشوم ولیدلو، نو د هغوی دا خبر ټول ځای کې خپور کړو او چا چې به د دوی خبر اورېدلی و خپرولو یې. څه یوه کیسه ده چې شپنو ویلې ده، هغه ژغورونکی زیږول شوی دی، موږ هغه ولید، موږ هغه لمس کړو. فرښتو موږ ته وویل هغه مسیح دی او د فرښتو یوې ډلې اسمان ډک کړو. شپه د ورځې په شان وه، مسیح راغلی دی، هغه همدلته دی. بعضو د شپنو کیسه قبوله او بعضو قبوله نه کړه، خو باور وکړئ او که نه، پادشاه دنیا ته راغلی دی او د انسانانو سره انسان شوی دی. اته ورځې وروسته کله چې هغه ماشوم سنت شو، په هغه یې د عیسی نوم کیښود چې دا نوم هغه ته فرښتو ورکړی.